بسم الله الرحمن الرحيم. زما نوم سليمان خان دي د لوی ردیرو چې درې سره تعلق لرون کې یم. زما دوانه ګردی چې کم دی نو ناکار شي وي او خور میرا لا ګرد راکړه او بیا چې کم دی نو موږ دین ارتیس تراغلو دلتي دې ډاکټرانو موږ لري خپل مشوره راکړه هغه مشوره باندې موږ د وسه پوری روان یو شکر الحمدلله زړی ټیک ټاک یم او زما کومه خوري چې کم دی نو هغه شکر الحمدلله ټیک ټاک ده. هیڅ قسم تکلیف د وسه پوری موږ ته نشته. زمون کار چې کم دی نو په سیحت کارت باندې وشو او دا پکې مو غټ کارو چې په سیحت کارت باندې وشو او د وسه پوری هیڅ قسم تکلیف د وسه پوری نشته. موږ ته شکر الحمدلله ټیک ټاک